دا بالکل خیر دی جی او آشنا باجوړی ته هر کله وایو مننه مکو کور مو ودان حبیب بای تاسو ته دلجان ته تاسو دوانو ته ستړي نشي وای مننه مو کوم مننه د دیان څه شعرونه به سره شریک کړم محفل ته غوږو نو ما ویره محفل کې او شاعري خامخا پکاري نو دغه څو شعرونه به سره شریک کړم دلجان چې څو چینارانو چینوه د دې غره غاړې ته څو چینارانو چینوه د دې غره غاړې ته مونږ به راتلو څه زمانه وه د دې غره غاړې ته ډېر څه داسې امن و ملګرو چې مثال یې نه و څه داسې امن و ملګرو چې مثال یې نه و ښاپېری دلته کېده وه د دې غره غاړې ته ډېر ښه شنا صاحب ډېر ښکلی ډېر ښه مننه څه داسې امن و ملګرو چې مثال یې نه و ښاپېری دلته کېده وه د دې غره غاړې ته و د بې غرضه سړیتوب په راز یې پوهه کړمه د بې غرضه سړیتوب په راز یې پوهه کړمه د یو غریب سره مې شپه وه د دې غره غاړې ته مننه د بې غرضه سړیتوب په راز یې پوهه کړمه د یو غریب سره مې شپه وه د دې غره غاړې ته او وړاندې شعر دی چې سپوږمۍ جبین سر و قامت زلفې شپې د جمی سپوږمۍ جبین سر و قامت زلفې شپې د جمی داسې را پېښه حادثه وه دې غره غاړې ته و څه د چینار سوری او څه د ګورو زلفو سوری یو ځلي زه وم او هغه وه د دې غره غاړې ته ډېره مننه عادل جان د ټولو اورېدونکو ډېره مننه آشنا صاحب ډېره مننه شکریا کور مو ودان اباد اسلام علیکم وعلیکم السلام ډیر زیاته مننه دا آشنا باجوړ د باجوړ د سیمې ډېر تکړه لیکوال ډېر ښه شاعر او ایم پیل اوس هم وشو عادل صاحب الله مې نه غلطی نو ډېر زیاته مننه یې کوو چې په کال باندې راغلی وو آشنا باجوړې او عادل صاحب کله مې نه غتی نو کتاب نوم یې دی سپوږمۍ او چینارونه کتاب یې هم چاپ دی او زه به عادل صاحب ته ووایم چې موږ ډېره زیاته شکریا ادا کوو چې دغه شانت راځي او زموږ پروګرام ته ښکلا ورکړه نو ډېره زیاته مننه آشنا باجوړې او موږ سترګې په لار یو چې بیا بیا به هم بیا بیا به ټلیفون کوي پر پروګرام کې انشاءالله دغه دعوت ورته موږ پروگرام د سایډ ورکو چې پراتون کې پروگرام کې هم تاسو ټلیفون وکړي داسې مشرانو سره شخالي سي زمنګا داسې چې غا او سلو سره مضبوطي کې لکه موږ دا مطمئن شو چې زمنګا پروگرام چې دا اس نه دی خام خاص زمنګ مشران یو ری واغه مشران یو ری چې غا زمنګا د استادان دی موږ ته زدکل کو او زدکلم ته کلی دا نو داسې ملګرو سره سره ډېر مګر سکالران دي کنه ایمپل د وسو کو آشنا باجوړي چې نو ډېر زته مننه